لسم محرم باندې په خپلو بچو ښایسته خوراک کول. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي را روان ټول کال به الله تعالی د قشن خوراک او فراخي درکوي. جابر رضی الله عنه فرمایي دا مونږ ازما وکړه، الله ټول کال مونږ له اقشن فراخي راکړه. او سفیان رحمت الله علیه فرمایي مونږ 50 پیرې د ازما وکړه. یعنی نبی اسلام چې کوم خبره کړې دا مونږ 50 پیرې ازما وکړه. لسم محرم باندې مونږ ښایسته خوراک اوس کو چاله الله ولا چاله وس ور کړی رشدارانم پکې راوله، یاران دوستانم پکې راوله، او کونی خپل د خپل خاندان چې کم دی خپل بچي و غیره په دوی خو کم سے کم خوراک وکړي. سفیان صاحب فرمایي مونږ 50 پیرې دا خبر ازما وکړه چې محرم باندې مونږ ښایسته خوراک کول. سم محرم باندې ټول کال به الله جل شانه مونږ له سره کوله فراخي را کوله. بل په دې ورځ باندې روژه نیول د تیر شوي د یو کال ګناهونه الله واړه معاف کوي. نبی علیه الصلوۃ والسلام چې کله وفات کېدو د هغې نه مخکې وي کو چېرته روان کال له زه جم دیومه نو را روان کال نهمه روژه به ورسره هم نیسمه، ځکه محرم لسم محرم روژه به یهودیان هم نیوله. نو نبی اسلام فرمایل چې یو به ورسره مونږ نیسو. د دې د وجې نه علما فرمایي یا ورسره نهمه او یا ورسره 11 روژه نیول دا بهتره ښه خبره ده، فرض نه دي. او د محرم د روژه خو کم سے کم پکار ده. نو لسم محرم نه ده کله نه سټارټېږي، کله چې نور پرېوځي که نه او شپه شروع شي نو دا شپه د سبانۍ ورځ کې حسابېږي. بس نو که تاسو بیا د ماخوستنې خوراک کوئ، که د غرمې خوراک کوئ، کور ټایم خوراک کوئ، صحیح ده. خو بهتره صحیح چې په شپه باندې سړی خوراک کوي، دغه بیا ډېره بهتره ده چې نور کله پرېوځي نو دغه شپه او را روانه ورځ دا حسابېږي. بس نو ښه خوراک وکئ او را روان ټول کال د الله جل شانه نعمتونه څه واخلئ، فایده واخلئ او کم سے کم روژه پکې ونیسئ.